دا د وسانو د دې تاسو کا چې تا د خزه میړه د سکه دا وګورا دا وګورا دا وګورا دا وګورا د دلا دلا اې د وسا د دې د پر اواز بلند کا دل روزه د اشرف غنی په خزه راو لگا د تانا زدر د خیم د تانا بی غیرت بچیا نران چې کم دی کنه نران هغه دادی ګورا وتا ګورا وتا خزي کو سیا دا نران دی باچا کاموال استا خزو غم گورا ہوتا بیگی بیگی استا خزا دا پلارو غم گورا ہوتا دا نران دی استا خزا دا پلارو غم پا افغانستان کی دن ندی استا غنتی بیلجم کی ندی ناس استا پا خزا غنڈنا باسم دا بیلجم نه دا کابل دے کابل دا دولس موټرې به ستا په ښځه غنډه نه باسم ته زما هغه ته خبرې کې دوسه زما آرمی ته خبرې کې ستا په لور غنډه نه باسم دوسه ته به خپلې ښځې سره څنګه سملی ته به هغه خپلې لور سره څنګه کښېنې ته به خپلو بچو سره ستا بچي دا زما دا خبرې نه اوري ښځې کوس یا تا خو ویل زما بچي دا خبرې اوري او دا کنځلې اوري زما توبه ده ستا هغه پلار هم توبه نه شي ایستی د توبه ډت زویه نخ دے گٹے نخ دے تالا کدا امریکی نہ در کئی دے اوکا بلجم نہ در کئی خزی کو سیا تو بلجم کی دا دینا بغیر ہی سارے دے نشے اکاری سا پا خزا غیرنا نہ باسما بغیر پیسو تاسو کلیمم نو آیا تم را تالا گا شکر دے ہوئی الحمدللہ مگو ستا پا خزا غیرنا نہ باسم دا مسلمان ستا پا مور مسلمان واچو ما ستا خزا دا پلار دا غا مسلمان تا مسلمان ستا پا مور غیرنا نہ باسما تو خو یودے او دا یودی نا مردارے توسا اے دلا اے بے غیرت اے افغانیان و بے غیرت دلگان و مرتدان طول افغانان چی افغان نومی دلگان بختن نا افغان چی نومی دا افغان کرکچک دی خزی کوسو کتاسو کوئی لگم ایمان وے او لگ زرم در کیا غبے ستاسو خزا ہو گئے او لگ ایمان در کیا نو دا بنے وے دا ہو گورا مختارا مسلمان درنڈی زامن ورتا سولا راغله استا خز و غیم کاما والا استا لورو غیم تا زما دی آرمی پسی خبری کردی استا قص دا مور دا اردو ملی و غیم استا خز دا آقا کنی امان الله خان و غیم استا دا زایر شا پا خز راو لگم استا دا کرزی کرزی و دا طولو پا خز راو لگم استا دا احمد شا عبدالی پا خز راو لگم استا خز و غیم ستا لور و غیم ستا غزاد و غیم ستا نسل و غیم کاموالا دا بی غیرت بچیا تا زمان بی وقت را غلیم ستا خز و غیم ستا لور و غیم دا پس را غلیم ستا دا خز کس و غیم تا چکم دے ایلی بیلا پاکستان پسی خبری که ستا خز و غیم ستا لور دلتا پیدا شوا ستا خز کنی رنگی دلتا پیدا شوا دا اوسا دا سلویخ تا ہو برا کنا دا خور یاران دی دا چیز کور تا در ننوزی دا ماشومان غرزی لگیا دی او جنسی زیادہ کئی لگیا دی یونائٹڈ نیشن دا اس بچیا یا دا کمس دے بچیا یا کمس الافغانانو اوزائی کنا یا دی اخبر خویندو دا پارا اوزائی دا دی اخبر لرگانو دا پارا اوزائی دا دا کم بانے چی امریکانیانی تختا در تمی او خورا دا سزنوا پاکستان خورا دے و خزیکو سیا دا خستا آغا افغانستان دے دلا دا پا ستا پا خزا غرنا نباسا ما پا افغانستان کی یو دوست نروزی روزه په افغانستان کې خو روزه کنه په خزه دي غیر نه نماز ما یورپ ته دي ځان ټینګ کړی دی امریکا ته دي ځان ټینګ کړی دی جرنل دا هند نه دی هند د لبدان کونه کې نه ولو ګلشن یادف د مور په کوس ورنه نه ایستو
هغه گنجې سره نه دی هغه د دې د دې د دا کوم خزه چې دا نومې ناراضي گشتای د دې په کوس کې ورننه باسا وس وې غول د انډیا کنا میجر جنرال آصف غفور وا دی وره دا کوتکه په دلنه نه است په انصاف عدالت کې کنا عالمی انصاف عدالت کې ستاس او خزه وغم دلګانو تاسو خو خپل کابل ته انصاف نشي غوخته دلګانو کیس انډیا کړو په خزم د انډیا غیر نه نه استو او وسرستا او ستا خزه وغم وورا تاسو وای د شتګر لګي ستاس او خزه وغم د شتګر نه دې زله وفدایین در لګو ستاس په خزه غیر نه باسم ستاسو کابل لوټي لوټي خده دلګانو لوټي لوټي کابل لوټي لوټي افغانستان ستاسو په خزه غیر نه باسم دا طالبان نه دي دا بم په خزه سوريږي او په بلجیم کې بدله خزه کوي دا مې یاد ساته اوس کا مواده کتانه پوزه پرې نکړلا او د خزه د کوسه د پرې نکړلو کنه ما ته جان موایا اوس مې درته ویل ستا په خزه کې نه نه باسم بیا دم پای یې سای اور گزار کستا لور دا غبلارو غم ته اوسه ته په کار مې پسې خبرې کې ستا په خزه کې نه نه باسم ستا د احمد شاه عبدالی په خزه کې نه نه باسم ستا د سردار داوود په خزه کې نه نه باسم ستا د عبدالرحمن په خزه کې نه نه باسم ستا دا ټول اسب نسب وغم چې نومې افغان دی ستول د 200 کالو نه افغان پیدا شوی په خزه دی غیننه نه باسم دا و د پښتون کې په خزه دی غیننه نه باسم پښتون د 5000 کالو نم زور دی خزه کوسته وغم زما تاریخ او چته او تخپل د خزه په کوسته ورنه نه باسي افغان د خور کوسته افغان وغم د احمد شاه عبدالی نه پسته خو افغان شروع شوی د خزه کوسته وغم چې په دې کې تاجک ازبک هزارا او ترکی او پارسیوان دا ټول پکې پراته دي دې ته افغان وای د خزه کوست یو غم زما خیبر پختونخوا د خزه کوست یو غم چې ترک دې نه لګي راو وړه په جال باندې خزه کوسې ازب مخ کې هم د نسل وی خال رزق در کړي الله دل در کړي دې او مونږ دل در کړي ستا خزه یو غم ډیر د غوسه کړي ما بي وخت را لمه زما درا ټوټه هم نو ستا په لور غن نه باسمه تا په ګرمي خلاف ته د عمران خان خلتا ستا خزه وغم ستا د جبي خلی تا تا غړندې دي نشته خزي کو سوې د عمران خان خلاف نه ما صدر اعظم خلاف نه ما او روزي نو هغه ته د خور میړه درزي لګیا دی هغه ته څوک درزي خو صدر اعظم درزي لګیا دی کنه زه وې د دې خلاف ما ستا په خور غننه نه باسم دا کو نه سي هغه ته خو د خور میړه درزي لګیا دی فی امان الله اللهم آباد لرا او د څه د لګانو په خله باندې د افغان نسل د تباو برباد شي مولا پروردگار دې به دا د د د د د ابابلو بارانو کی دا امریکایان دې خدای دل تزاړه کی دا د اذان کی لګي دې اذان په خاطر دې مولا پروردگار افغانستان لوټي لوټي کی الله پاک دې افغان نوم ورک کی څوک چې وای ځان ته افغان وای خدای پاک دې تباو برباد کی نیست او نابود دې کی داغه اولاد دې نیست او نابود کی دا افغان بے شرما بے ذاته بے وجدان خلق دې دیو چې چرته اوخري غلطه مجازي کوي چې چرته اوخري غلطه غول کوي فی امان الله اللهم آباد لرا اللهم خوشاله لرا خدای دې زما د خیبر پختونخوا پختون زما پاکستان دی آبادی زما پاکستان ما عمران خان دی آبادی زما دې هر د پاکستان ساتلو والا د پاکستان سره مینې کولو والا دې مولا پروردگار دې اذان په خاطر باندې د ورځ قیامت پورې قائم دائم لري مولا پروردگار دې پاکستان د اسلام کې لکی د اسلام کې لدا او دا مرتدان دا مرداران په یورپ کې ناشتي بے غیرت او تاسو له دې اذان قسم در کوم ټول یو ځای شه یو د افغانستان ته خوراشي زما غونډې زه خو په لاهور کې ناشته ما زه خو په دې پاکستان کې ناشته د خپل افغانستان دفاع وکا پاکستان ته کنزل وکا بدرد وته وایا خو ته خدا غزینه خورا خوشا کنه د کابل ته د افغانستان ته خوراشي افغانان خو دې وګوري کنه چې تورې او کسبینی یو افغانې نه روزي او خزي کو سي اترازي او کاری سارازي او دا د خور دا د خور تکریرم دی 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 د دې په جواب وې نه شوما په اخره کې ارته بیا او ویما او زما دا د دې څه د لګونتي انسانانو د پاره الله تعالی زه صرف دا دا ویم کته مسلمانې کاری سا کته مسلمان نه کته سر انسانې او دا منه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی نو بے غیرت کاموال او ستا خزا د ټولو افغان و غیم دا خورم سوی هم دول زغوه دیوی تاسی تا خو یوام نده در رسیده لید
تاسو د اسلام ستاندرد کوي د محمد څومره غوله وي دوله څومره غوله وي دا په مو باندې فرض ده په دې چې دا په قرآن کې راغلي چې که هر د عبادتګاه جاي نو د هغه عزت به کوي نو تاسو د رنډې زامنو د کمسلو د کنچینې زامنو د کوسۍ زامنو چې کوم کنځا یا مسجونه کوئ په باندې هېڅ تاثیر نه کوي. زه دلته په ارامه خپله کافي چې کوم پوه شوې او زه په ارامه دلته ښایسته ناسته یم خپل ژوند کوم او بېغې اخري پاس کوټه کې ده خواته به ښایسته جای ده په ارامه به خوب کوم او اوس به زه دینر ته ځم. نو تاسې د رنډې زامنو ته زه راغلی یم او د قرآن آیات مې هم دلته پوسټ کړی ده چې په هغه کې وایي که دا د خدای پاک لیوال دی یا د خدای پاک کالبر دی تاسې د کمسلو قدر ته نو په دا دنیا کې به ټول مسجدونه ټول کلیساوې ټول سنګاګ او ټولې چې کوم درمسالونه دي هغه به تباه شوي وو. نو شکر چې خدای پاک د تاسې غوندې کمسل نه ده. که خدای پاک د تاسې په خیال کې وو یا واقعی هم خدای پاک سره د تاسې غم وو تاسې به لکه سپی غوندې مردارېدی نه پوه شوې. نو زه د هغه د تاسې د سپی زامنو ته زه راځم چې لکه سپی غوندې مری لکه موږکانو غوندې لکه موږک څه سه یو وبا سي راسي په یو قوم کې خلک زار پې وروپا شي مردار سي لکه ویډ سي ویډ کله چې په چمن کې ویډ په هغه باندې سپری پاشي چې ټول یو خوانه مردار سي لکه سونډې سي سونډې د هغه زه درته سونډې ووایم. نو ښه نو داسې چل داسې زه به تاسې ته ښایسته خپل مخه مخیم. نو ما چې سهار واقعاً هم زه د مذهب په اره کې ډېره سینسیټیو یم او څوک سې په خپل قرآن کې جهالت لري څوک سې په خپل قرآن ستاسو ذات وقیم ستاسو نسل وقیم کاریسا چرته یې دا نه ږیره د پرېښې د ښځې کوس دې وقیم دومره عیادونه وی دومره چې زما خیله دومره با چرته غټ عالم هم نه ویلي و کام اوله تا د منافقانو ږیره پرېښې ده دا خور دی چې کومه دا کشتۍ بچیا دې پسې کومه ورځ دا جلوس باغلته ویستو کومې جنډې دې اوچتې کړې چې دې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بې حرمتي وکړله و منافق تاسو غرق ولیئ په تاسو تباهي څنګه را روانه ده او راځي به در باندې ابابیل نه تاسو باندې به الله تعالی دا وخت دا چنچڼې نه دي په دې به هم الله تعالی تاسو وژني ستاسو ښځې وغیم تاسو د ژوند قابل تاسو له چې څوک ژوند غواړي هغه نه مات پکار دی تاسو انتهایي غټ دلګانې پاچا کمه واله ښځې کوسې راشه افغانستان ته یو دوه درې خبرې وکړه دغسې او د دې خور جواب دې ورکړه دا خور او هغه امریکایان چې کوم ماشومان راوباسي او دا بمباري کوي لګیا دي او دا کورونه ورانۍ لګیا دي ښځې کوسې بچیا راشه غله او دا هغې جواب ورکوه هغه ته ووایا چې دا څه کوې لګیا یې په ښځه دې غیر نه باسم د خپل افغانستان فکر درسره شته نه او راځي او په دغه باندې سملې لګیا یې.